الله اكبر زندہ باد الحمد لله وحده والصلاة على رسول الله اما بعد بسم الله الرحمن الرحيم من دي تانه تا حاضر شوی و او واپسی هم کلوز تانه مخه ته ولاړیو دغه پنځ پیرانو ملګرو زمنګ دوستان دي اغیم ځان ته نه پیانو منګ هم ځان ته نه پیانو وایو سمسلو کې اختلاف لرو د افهام تفهیم د پاره منګ د مناظره ورستا کلیوا بیا دا یا رسول الله ویل په دې نیت باندې چې شوقنی سو کوی جایز دي نو کلا کلا یا پولیس المددو نو دا خوپن ویل مو پیسې کله کله جایز دي اغه دا او جو خوپن ویل جایز دي چې په دې وخت دا غي نه تعاون والی امداد ته ولی کدا اغه دا وی کنه او جو نو په دې بنیاد باندې دلته کرالو اغه په مونږ باندې رپورټ ہوتا وای کر څو تا وای اخیره کې ودجی مفتی سے مبارک ما دا کتاب پیش کو دا دو امام المجاهدین قدوة المحدثین رئیس المفسرین مولانا شیخ القران والحدیث مولانا محمد طاهر سے کتاب دے پنچپیری د دیو د جماعت امیر دے ما و د دومر آسان کړه می پدی باندې بس منګ استاد خبر ختمو اتفاق بدی راولو د دې مبحث خلاصا دا د چ پدی کتاب کې هغه تزبیا میما یو نفس ذکر دے یو کیفیت او هیئت ذکر دے اصل جنجال دا دے نفس ذکر دا مامور به دے او مدلول النس دے ما ورد به شرع دا او دے ته مستحب هم پدی کتاب کې ویلې دے بیا په دې کتاب کې ویل چې دا بدعت دی ذکر په جهر باندې کول دا بدعت وصفیا او بدعت اضافیه دی او په دې کتاب کې بیا لیکلي چې هیئت بغیر د تعبد نه دا بدعت نه دی یو سړی ذکر کوي او ذکر په داسې هیئت په اجتماع څنګه مونږ کوو که دا هیئت دای عبادت ګڼو لکه څنګه چې تشرب کې راغلی نو بیا بدعت دی او که دی دا دا او وسیلې ګڼي مطلب د مصالح مرسله ونه مني نو بیا دا جایز دی د دې کتاب درته یو څو حواله خیم باسو ګد کوم نو د دې په کتاب کې اصول سنت کې 21 صفحه او 236 صفحه کې دا مسله ده بیا دی وګورې ځکه چې زمونږ ته خو کتو ته تیارم نشولو مونږ ته ډېر میلو بیا دا چې مونږ سه په خیر مونږ کوم تیسې ما به غني چرته بهر چا سره مشوره کوي نو هغه شهرال نه هغه بس وتښتې دو زمونږ د ملګری پسې غږ مو خو بیا په خپل شمې आवाज پسې مکه وي خیر دی دوی مداله د دوی دا کتاب دی اصول سنت 22 صفحه کې هيئت بدون تعبد دا بدعت نه دی او بل صفحه دا 211 صفحه کې دی کې وی چې ذکر جهرن التزامن بدعت منګه متبدات وایو او بیا ذکر چې کله هيئت پکې او هيئت تعبدن او التزامن او جائز دی منګه یو دی کتاب هم لیکلی او بعضی مسلې دی ذکر کړي اغا سو بنیاد باندې پردم دغه ته وضاحت نکوم الله دې منګه استاد ته خیر نصیب کی مفتی سی مبارک د سمره علما ته لپاره غلې دي تاسو د پورس د قیامت دارات الله باعث ته مغفرت وګرځي صلی الله تعالی علیه نره تکبیر الله اکبر نره تکبیر الله اکبر مفتی سید حکیم صاحب زندہ باد علماء دیوبند زندہ باد علماء دیوبند زندہ باد معلوم کی مولی دلې کومه زړه سره بسم الله الرحمن الرحیم د دې ملګرو دا جامع خبر نه پس زما هوا شانی دا دیتا نور مزید خبر ته ضرورت هم پاتې نه دي صرف چې ونه سه محترم کمی علمی انداز کی خبر وکړي دا غیر لګ وضاحت اراده مو چې کوم ملګری پدې نه رسېږي پوه شي بیا داسې خبر وکړه چې دا مولانا طاهر سه محترم د کتاب په حواله باندې دا خبره ذکر شو چې د اشاعت والا پنځپیر والا ملګرو چې کوم مشر محترم دی بانی دی اشاعت توحید و سنت چې فرمایي چې کله ذکر د پاره باندې راجم کیږي او دا راجم کیدل چې دا د دین حصہ نه غني تعبد نه غني چې دا صرف یو ذریعہ غني لکه زما تاسو مثال خپل طرف درکم دی کتاب کې وایي یا نه مثال دسی لکه اوس د ماشومان ته خلک قران پاک خي غره نو هغه ډیر شي ماشومان نه پزی شي او دا استاد تناسي په وځي وته ټول ته سبق وینو دا سره جمع کیدل نو په دې صورت کې دا بدعت نه دی نو وضاحت داري چې زموږ ملګریم چې ذکر تر جمع کیږي دا په همدې کې حیثیت سره جمع کیږي دویم د ذکر بل جهر په حواله سره محترم او فرمایل او د مولانا طاهر صاحب حواله ورکړه چې التزام نه نو بیا دا بدعت نه دی التزام دا مطلب دی یعنی که څوک ذکر بل جهر لازم نه غنی نو بدعت نه دی څه مطلب یعنی که څوک وی چې ذکر بل جهر وکاو خو چې څوک پټ ذکر کوي نو دوی ګناګاریږي او دوی غلطه کوي نو بیا به دا بدعت جوړیږي نو موږ نه وایو کنه خو دا نه وایو
مو هوای چې بيد دام جایز دي عوام جایز دي نو له هغه ذکر التزام شکل نشته دي او د تعبد د خبره پکې نشته ان شاء الله ولزي دا خبره به موجوده تیر پر کافی الله جل شنهوري پرې باندې د چکم کسانو په ذهن نه دي کولاو شو الله پاک دې په ذهن کولاو کی او الله پر دې مستصفه مس کې اتفاق او اتحاد راولي امين جاه النبي کریم.